بسم الله الرحمن الرحیم خبر داده چه ماشینی ذبیحه یعنی ماشین سرا حلولونه ایده متعلق خبر ده بدی باند در قسمه سیزونه مشتمخی تر غیلی دی در قسمه ذبیحه ده اوه ذبیحه ده سی ده چه آغا مثال طور سرا دو چرگی دی یا غویون دی یا بزی دی دا تقریبا چه ایوریور په شکل کې لکه دسې 15-20 چرګې یا مثال طور سره 100 چرګې دا په یوه لین کې لګېدلې وي دسې او هغې باندې ماشین مخامخ پروت وي نو ادې د وجې نه چې دی نو په هغې ټایم کې هغې چرګې هغه چې دی نو کټکوي په یوه کړاچ سره چرګه کټکوي او هغه چې دی نو مثال طور سره سار نه یې جدو کوي نو هغې نه بعد چې دی نو هغه کېږي هغه چې دی نو هغه ته راولي نو په دې کې یوه طریقه دا ده دویمه طریقه دا ده چې هغه ماشین چې دی نو یوه چرګه کټکوي یوه چرګه یا یو مثال طور سره غو یا بزا چې دی نو هغه کټکوي او دریمه طریقه دا ده چې هغې ماشین په ذریعې سره هر یو سیز چې دی نو هغه کټکي لکه مثال یا چرګه ده یا بزا ده هغه کټکېږي خو لیکن درې وي یا څلور وي او هغې ته کسان وي لوړ وي صحیح ده په دې درېواړو طریقو کې اولنۍ طریقه چې کومه ده دا خو کلم کله لکه صحیح نه ده ځکه چې هغې کې چې دی نو یو خو دا چې کسان ورته نه وي لوړ دا پاته نه لګي چې دا چرګه چې دی نو کومه چرګه پاتې شوه یا مثال طور سره کومه چرګه کاټ شوه صحیح ده او ادې پاته نه لګي او دویمه خبره په دې کې دا وي چې مثال طور سره یې هغې نه مرۍ غوټه کاټ شي نو غوټه مرۍ کټ کېدنې سره خیر چرګه هغه حرومېږي نه خو لیکن مکروه ده نو ادې د وجې نه که چا نه غوټه مرۍ هم کاټ شوه که نه خو بسم الله یې پیلي وي نو بیا هم دا جایز ده لکه حلال ده خو لیکن په دې کې دغسې نه کېږي دویم قسم دا ده چې یوه یوه کټکېږي نو دا جایز ده چې کله په دې باندې بسم الله الرحمن الرحیم ویلی شي یا که بسم الله فل نشیل نو بسم الله دی یایي صرف او که دام نشیل نو الله اکبر دی یایي پوهې شوې نو ادې نه علاوه لکه که دا یې په ونه وي نو بیا چې دی نو په هیڅ صورت باندې دا حلوله نه ده دویم دو دریم دو چې دوې درې چرګې یا دوې درې مثال طور سره بزی وي او اخ کې دوه درېو ته یې کاس وي لوړ کړی وي صحیح ده دوه یا درې چرګې وي یا مثال طور سره دوې یا درې بزی وي او هغې ته یې کاس وي لوړ کړی وي باقاعده هغه کاس ګوري کوم کاس چې وي لوړ دی هغه دې خبرې ته ګوري چې ادې نه هغه څلور پنځه راګه چې کوم په پنځه راګه په مرۍ کې دي په هغې کې څلور رګونه مثال طور سره کاټ شو دا اندازه لګوي صحیح ده نو په هغې صورت کې اوس چې دی نو ادغ کې ذبیحه هم حلوله ده چې کله هغه کنفرمیشن وکړي چې بالکل هغه رګونه یې کاټ دي چې کومې حلقوم مرۍ چې کوم رګونه دي هغه یې کټ شوي دي لکه هغه اکثر په دې خبرو پوهېږي د کوم کاس چې ورته ودروي او دویم دا چې په دې باندې بسم الله الرحمن الرحیم یله ده نو دا اخرینۍ دوې دا په دې شرطونو سره جایز دي چې ایراګونو یې کټ کېدنې کنفرمیشن وشي او دویم دا چې بسم الله په یله وي او دریمه غاټه خبره په دې کې دا وي چې کاس ورته وي لوړ وي او هغه پوره کنفرم وکړي چې کنې دا په ماشین باندې په هغې ټایم کې حلوله شوه چې په کوم ټایم کې مو په دې باندې بسم الله الرحمن الرحیم یله ده نو په هغې صورت کې دا جایز ده دویمه خبره دا وه چې کنې مثال طور سره چې دو نورې غوښې موږ ته میلاویږي نه نو بیا به څه کوو نو ګوره ما تاسو ته مخکې مو وي چې اسلام تا ته ډېر داسې سیزونو حکم در کوي چې هغه فطرت دی تا فطرت کې کوم سیزونه دي صحیح ده ادې د وجې نه یو خو تا سره دا آپشن ده چې ته مثال طور سره یو کسب ته لوړ شي هغې ته بزا اوسې هغې ته چرګه اوسې ځکه چې ته به اسلامي اقدار فالو کوي
او اغا وتوی چیر دور ته حلوله کا نو اغه یو پوند یا دوا پوند ویر کی او اده ته حلوله کی بسم الله په وی نو دا خو ټولو نشا خبره ده او دویام تاسو ته مو اوی چې ادین ایلوا علماء او کونسل لوند چې دانو یو کمیټی جوړه شوې ده او هغه کمیټی کې باقاعده دې خبرې کنفرمیشن کیږي چې کنه دو مثال تور سره فراډ ده او دو صحیح ده نو دې دې واجه نظام چې کنه هغه زه په کمیټې باندې خیر ده بوارو کې او هغه زه په کمیټې مطابق چې کومه غوښوي هغه اگر چې 2 پوند 3 پوند در لکه ګرونه وی خو لیکن هغه خستنه په کور ده او ان کیس کایوزه کې د سی وی چې مثال تور سره غوښه اډوینه چرګه اډوینه بغیر دینه چې مثال تور سره صرف لیبل ولا بیا صرف چدانو مردوډه بیا صرف چدانو هغه وی نو په هغه صورت کې ټول عمر په سبزه او ټول عمر په پیاز باندې گزارا کونه په کور ده تر سو پوری چې انسان کې سایه ژوندې ده تر هغې پوری اسلام دغې ته هرگز اجازت نه ورکوي. البته یو ځای داسې رولو چې اسم نشته اسم نشته او توی مرګ خطره ده نو هغې ټایم کې بیا چې دی نو هغه مثال تور سره مشکوک یا حرام سیز هم حلولیږي. ادې نه ایلوه چې نور سبزی میلاویږي نور فروټ میلاویږي نور فوډ میلاویږي نو په هغې صورت کې کهی ارامې وي مردوډې نه بغیر بله نه میلاویږي نو غوښه اډو خوړنه نه ده په کور چرګ اډو خوړنه نه ده په کور. بسم الله الرحمن الرحیم. خبره دا ده چې ماشینی ذبیحه یعنی ماشین سره حلولونه ادې متعلق خبره ده.